مخاي درخان شرم ناري دهر مانو سترګې مړې کړه پرې د زړه د یخې دوزې دي یا وګوره شل ګمبده جلوې کوي راکاږي زړونه ورته ډېر ډېر ګوره والله چې د کتو ځای دی نو ورشا قطار کې چې روزه د قدردان وینو او درود سلام ورته کوه د تېرېدو ځای دی یا دا هغه ځای دی چې راغلی دا جنت ځمکه ده نو درته جړېږه د دعا د قبلېدو ځای دی نو درته راغلی دی چې څوک رب یې توبه قبلوي نو او توبې وباسه توبهګار د توبو ځای دی لا إله إلا الله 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 رب تقرأ في هر جگہ محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله نسکالا تبلیغ کرو حضرت مدینہ خار کے او گرزید بیب ہے چلا پہر بازار کے خلق تیرے شراشی ملے بس یا اللہ لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله معشوق دا الله رب صاحب مشغولا داني دا إلا الله روضا جبريل بسم الله ولا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يقول هو الله أحد الله الله سماء الله الله سماء لم يلد ولم يولد به پروردگار یکتا لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يمغتخل دا سبق محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله طول من محبت سره وصلى